دفاع دل فتنو شیطان په مخ کې سپر امر بالمعروف نهی المنکر. سلامونه، وخت مو په خیر. په کابل کې د لوی جرګې په تالار کې د امر بالمعروف وزارت لخوا څخه یوه د علماو ستره غونډه رابلل سوې ده. هدف دا دی چې د اسلامي امارت له راتګه تر اوسه ولسونه څومره له حکومت سره همکار دي، د امر بالمعروف وزارت کړنې د ولسونو له استقبال سره څومره مخ سوي دي. هغه ټولنه چې 20 کاله غربي قانون ورباندې واکمن و، څومره بیرته د امر بالمعروف وزارت په هڅو باندې بیرته ځوان نسل خپل دود و دستور خپل کلتور ته ګرځېدلی. دا او دې ته ورته خبرې دغلته له راغلو میلمنو سره پښتو زموږ ملتیا وکړئ. مسلمان ورور کړي باید ورور امن کې له حاجی صاحب بزرگوار امروز به تالار آمدی. اول نامتان بگوی به خاطر چی به تالار آمده بودی؟ اسم ملا صاحب فیض محمد از ولسوالی گلدره. به تالار به خاطر از آمدیم که امر بالمعروف و نهی عن المنکر تماما ولسوالی ها را و تماما نایار دنگ بساب گرد هم جمع کردن تا ای که بر مردم پیامی برسانند، بس از مردم مشکلاتش پرسان بکنن که در بساب در منطقه در محیط چه حال است چه احوال است و پیام دولت بر مردم برسان و مردم پیامش بگیرن. حاجی صاحب بزرگوار، به آمدن امارت اسلامی همی ارگان مهمی که است امر بالمعروف است و کابل و سایر دیگر ولایت‌ها بخی همی دود و دستور و کلتورشان بخی بیگانه وری شده. و آمدن امارت اسلامی چطور پس دور خود چی میخوره نمیخوره؟ یعنی امارت اسلامی ارگان مهمی که است امر بالمعروف است که مردم برخوردشان چه قسم ارزیابی میکنه؟ امر بالمعروف در سابق هم کامده بود، با مردم به حساب رویه و روش خوبی داشت، برای فعلا هم کامده است. اگر امو به حساب رسم رواج بیگانه‌های به حساب یا دولت‌های خارج، دولت‌های یهود و نصارا بعضی مشکلات‌های به حساب در منطقه و محیط بود، اونا رو همه را برطرف ساختن و مردم به طرف دین، به طرف اسلام، به طرف شریعت خواستن و مردم خیلی فعلا خوشحال هستند به خاطر از اینکه در منطقه و محیط هم رسم رواج عنعنات اسلامی فعلا جریان داره. حاجی صاحب محترم، سوال اخیر که با آمدن امارت اسلامی که از 2 سالم یک چند ماه زیادتر تیر میشه، کدام کارایشان 2 تا کارایش بگوی که به نظر خودتان بسیار کارای کلان کرده و به نظر مردم کدام کارایشان؟ اولترین کار خیلی کلان، خیلی بزرگ، خیلی کار عالی کرده است امنیت سرتاسری در افغانستان حاکم شده است. این بسیار درست است. و دوم حکم کلانش که به حساب حکم اسلامی، قانون شریعت، قانون قرآن، قانون جناب رسول اکرم صلی الله علیه و در همه امورات، در همه جا، در همه بخشا فعلا تطبیق میشه و تطبیق شدنی است. وکیل صاحب، تاسو په منطقه کې یو نماینده یادیږي، ولسونه څومره خاص زموږ د نظامي ځواک سره د امر بالمعروف سره چې دغه 2 ارګان په اسلامي امارت کې ډیر مهم یادیږي، څومره ورسره همکار دي؟ نو همکار خو دې لپاره دي چې مخکې به که دولت چا په قصه کې نه و، ډېر جمهوریت کوي، نو اوس چې د امارت اسلامي په هره کوڅه کې ګرځي، خلکو ته امنیت راوستی، نو ولسونه هم ترې خوشحاله دي، ځکه چې مهمترین شی یو دولت کې هغه امنیت ده چې خلکو ته یې راوستی. انشاءالله تعالی خلک هم ترې خوشحاله و راضي دي. نشست و جلسه بسیار خوب و فوق العاده که امروز در تالار ولسی جرگه برگزار شد. قطعا این جلسه و این نشست به خاطر یک امر بسیار مهم، یعنی احیای امر به معروف و تشویق و ترغیب همه حضار و توسط اینها برای مردم و ملت شریف افغانستان که از اصل امر به معروف و نهی از منکر مردم ما پاسداری کند و این امر قطعا این جلسه قطعا یک امر مطلوب و پسندیده است. ما خواهشمندیم از امارت اسلامی که هرچی چنین جلسات که پیامدهای اطاعت و پیروی از امورات دین و اسلام و قرآن شریف داشته باشد بیشتر برگزار کند. مولی صاحب بزرگوار، جامعه ما اسلامی است، مملکت ما اسلامی است. با آمدن امارت اسلامی با دود و دستور و کلتور و عنعنات افغانی چطور کار صورت گرفته شد نشد؟ چرا که ما 20 سال فرهنگ ما و شما با جایی نبود. خدمت شما عرض کنم که با آمدن امارت اسلامی یک از کارهای بسیار اساسی و بنیادینی که امارت اسلامی انجام داده تأسیس و احیای وزارت محترم امر به معروف بوده.
چنانچه شما و همه ملت شریف میدانید که اصل امر به معروف و نهی از منکر خب پایه و اساس حیات انسانی همه ملت هاست. لذا این اصل باید در همه امور احیا شود، مخصوصا ملت شریف و مسلمان افغانستان همه و همه غیر از علما، غیر از وزارت امر به معروف، همه مسئولیت و وظیفه دارند که امر به معروف بکنن و نهی از منکر و ازاله منکر بکنن. امر بالمعروف نهی المنکر، امر دید خدای دک دیل سمر. امر بالمعروف نهی المنکر، امر بالمعروف نهی المنکر، امر دید خدای دک دیل سمر. امر بالمعروف نهی المنکر، امر بالمعروف